دا ولسی جرګې راغلی پلاوی نګرهار والی محمد غلام منګل سره د غبرګولی په 9 ولایت مقام کې د لیدنې پر مهال و چې د ملي دفاع وزارت تنقید شو افسرانو خارګوټي د نمرو د ویش او شته ستونزو څېړنه کوي. د ولسی جرګې له لوري د ټاکل شوي پلاوی مشر موسا خان نصرت او غړو وویل چې نګرهار ته په دې مخه سفر کړی څو په دې ولایت کې د تنقید شوو افسرانو د خارګوټي ستونزې حل او د تنقید شوو افسرانو اتحادیې له لوري د ویشل شوو نمرو د ویش څېړنه وکړي. نوموړو وویل چې د ولس مشر کرزي دورې پر مهال تنقید شوو افسرانو ته د 2 کلونو معاش او تنخوا په بدل کې په بیلابیلو ولایتونو کې د نمرو د ورکړې حکم ورکړل شوی و چې د ختیځو دغه افسرانو ته په ننګرهار ولایت کې د یو خارګوټي د ځمکې فرمان ورکړل شوی و. سلاحکار وزیر او ننګرهار والي محمد غلام منګل وویل چې تنقید شوي افسران حق لري چې یوه یوه نمره ځمکه په قانوني ډول دوی ته ورکړل شي. نوموړي زیاته کړه چې دوی کلونه کلونه د خپل هیواد څخه دفاع او د ولسونو د سرمال ساتنه کړې. ده وویل چې تنقید شوو افسرانو اتحادیې د خپل لیست له مخې نمرې ویشتلي چې د ملي دفاع وزارت له لیست سره سمون نه خوري. ننګرهار والي وویل چې د ښارسازۍ ریاست په مشرۍ یو پلاوی ټاکلی څو دغه موضوع په دقت سره وڅېړي او راپور یې ولایت مقام ته وسپاري. نوموړي د ولایت کارپوه انجینر فرید ته دنده وسپارله چې د ولسی جرګې د پلاوي سره بشپړ همکاري وکړي تر څو تنقید شوي افسران له خپلو حقوقو برخمن شي.